ناب طول کې دوکا کول د عظیمه ګناه ده. د بد قسمتین او د بد نصیبین نن ټول امت 99% خلق دی کې مبتلا دي. ټول دوکا هر یو انسان د چپلاسی نه راواله تر د اعلی صدر پورې او د چولو د چابری نه راواله تر د لوی چې کوم تاجر دی داغه پورې وګوره. هر یو سړی تلکی او په پیمانه کې نقصان کې لګیا دی او سخت ګناه هر سړی د خپل استطاعت او د خپل وس مطابق لګیا دی. چې کوم د حق دی د انسان حق ته هغه دلته نه وایي دوکا پکې کوي ټول دي کې مکتب نو دا قرآن شریف کې سخته منه د دې راغلی دا په یو دلته یوازې نه ده. رسول الله خپل امت هم د دې باره کې مدینې منورې ته چې کله نبی علیه السلام راغی د مدینې منورې خلک د رسول الله مبارک د راتلو نه مخکې په دوکا کې مشهور دوکې به خلکو سره کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم چراغی په مدینه منوره کې لومبي صورت چې کوم نازل شوی دی سورۃ المطففین دی او په کوم انداز باندې نازل شو تاسو چرتاغي ته سوچ نه دی کړی چرتاغي ته فکر نه دی کړی. قرآن شریف کې مختلف سورتونه الله نازل کړي دي ما ته لږ متوجه شئ. مختلف سورتونه الله نازل کړي دي. څه سورتونه د الله د حمد بشروع شوی دي. واته سورۃ داسې ده الحمدلله رب العالمین الحمدلله الذي خلق السماوات الحمدلله الذي انزل على عبده الكتاب الحمدلله فاطر السماوات. څه سورتونه داسې دي. څه سورتونه الله الف لام میم الف لام را د دین نازل کړي دي. قرآن شریف کې بعضی سورتونه الله د خپل قهر او د غضب په وجه اول دغه کړي دي او دا غي ابتدا کو تاسو لیدا حق او حیران بشي. نسمه سپاره کې براشي الله ته بسم الله درکړي د رسول الله براءة من الله ورسوله الى المشركين. الله برات کوي اعلان کوي د براءت د بیلوالی او د الله رسول د مشرکین او د کافرانو سخت انداز کې الله کړی. بل ځکه الله رب العالمین د منافقین او تشتبه سپاره کې براشي اذا جاءك المنافقون د دینه شروع شوی د سوره المنافقون اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول والله يعلم انهم لكاذبون. را بشتا ته منافقانه د دعا او جانو سردارا چې بنګ الله منو الله رسول منو الله وي زق سم خرم چې دا درو جن پدا سي انداز نو دک شان په یو انداز باندې د صورت ابتدا شوی دا سوی الله ويل تباہی دا بربادی دا غرق دی او یا علماوی ویل و جہنم کی ویخ کی یو کند دا او مفتی صاحب لیکلی دی چې دقا کند کم دا ویل دا دومره خطرناک دا چې جہنم او یا زر دی دا پناه غواری جہنم ته خپل غواری دومره خطرناک کند دا الله وی ویل تبا برباد دی دقا کند دا دا چا دا پارا للمطففين لا دوكمار دقا دوكمار سوق يا الله الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون شكلا نچانالي نپورالي واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون بل چې ورکی پتلکی پپیمانکی چې دا د سوز برکیږي پاږي کې نقصان کوي. اوہو اللہ سوئی اللہ اعلان وره الا حرف تنبیہ اعلان وره الا یظن انهم مبعوثون ولدی دا گمان نکی چی یوزل بسا اللہ تپاسم کم اللہ تل یقوم الناس لرب العالمین چی تمام کائنات کو ولاری یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن مالا زوت سویو جبریل او پرشتی بسرخ تکلیمی اللہ بھی پتہ کرو قدیمات نہیں اتری یوم یقوم الناس لرب العالمین کلا ان کتاب الفجار لفی سجین وما ادراک ما سجین د دې خلکو د پاره الله وي ما سجین ساتلې دي تا ته څه پته لګي ته خو د دنیا په دې خرمستو کې مستې سجین څه شی دي دلته به دا دوکه ما راځي نو خطرناک ګناه ده او د دنیا یو څو ورځې ژوند دی
منګه دا ګناه وکړه صبر او دا یاد ساته قسم په خدای کو حرام خور سړی سکون ومني ګوره دا یاد ساته تباہ او برباد سکون نشته نو دنیا هم تباہ ده او آخرت هم تباہ ده رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر را لوبیږي کور ناستې صحابه را لوی یا رسول الله مبارک راشي او صاحب دی او ځنکدن یې ډېر زیات سخت شوي دی نن درېیمه ورځ د ځنکدن یې سخت دی رسول الله مبارک سره د صحابو لاړه او صحابو ته یې دلته څه کلمات شروع کړې چې کلمات یې شروع کړه هغه ځنکدن نور هم زیات شو قسم دې په روایاتو کې راځي رسول الله مبارک ورته خود په خپله ژبه باندې کلمات او هغه اوراد او اذکار شروع کړ د سړي ځنکدن نور هم سخت کېږي رسول الله مبارک یې بیبي راوته خوږیانو وی د دې سړي ځنکدن سختېږي څه دغه یې کړی دی ګناه یې څه کړی ده ګناه سخته راته وایه چې د الله نه ولې معافي غواړو او ګناه یې همداسې ګناه نه ده چې د الله سره یې حق دی که د الله سره یې حق و اوس په زما په دې دعا او زما په دې تلاوت الله دې بخښلي په حق بندګانو سره یې د څه کار کوي وی یا رسول الله مبارک دکاندار نو چې دکاندار وی تله کې به نقصان کوو خلکو نه به زیاته غشتل او خلکو نه به کم ورکول دا څه وګورئ یقین د الله په ذات وکړه رسول الله مبارک داسې سر ښکته کړ او سترګې پټې کړې او یو ساعت پسې سر اوچت کړو وبهي هم د دې د وجې نه الله د ده ځنکدن سخت کړی د ده نن ځنکدن د دې د وجې سخت کړی نو زما عزتمند ورونو دې کې کوشش کوئ هر سړی خپل دغه ته معلوم دی چې یاره دی څنګه زندگی تیروي او څنګه متعلق دا کوي نو بیا به دنیا هم خشته وي او آخرت هم خشته وي ګینې بیا دنیا هم تباه ده او آخرت هم تباه ده او زه یو خبره کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و یو درې عذاب به راځي په یو انسان کې چې یو ګناه پکې چې کوم خلکو کې د ناپ او د طول دا کمی وي دا کمی که نه نو الله به په دوی درې عذاب راولي دا سنن ابن ماجه زمونږ د احادیث معتبر کتاب دی طالبانو ته پته لګي علماو ته سنن ابن ماجه او د دې حدیث نمبر دی دا ځان سره ولیکئ که څوک پکې شک او شبهه کوي 4019 نمبر حدیث دی سنن ابن ماجه کې او راوی څوک دی عبدالله ابن عمر چې مکثرین صحابو کې دی هغه صحابي دی چې رسول الله مبارک نے زیات احادیث نقل کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم قوم کې ناپ او د طول کمی دا کمی او د زیاتی دا کمی چې دا چا کې راغی دا څلور هر سړی یوازې زه دکاندار ورې نه یادوم دکاندار یوازې خوار نه دی چې یاره دکاندار تله دا کوي دا چا چې څه وس برکېږي هغه لګیا دی په خپل دغه کېږي کو کپړه مار دی هغه کوي کو نور کسان دا نور پټیوال دي دین لګیا دي د غنمو والا او غلو والا ما تا ته وي د ادنا نه راوایه تر د اعلا پورې چې د چا څه وس برسېږي بس پای کې لګیا دی پای کې لګیا دی نو هر سړی دی دا وړي موږ وایو نن دا چلې دا چلې نو عبدالله ابن عمر وی رسول الله مبارک وی چې په کوم قوم کې ناپ او طول کې کمی راشي الله به په دوی درې عذاب مسلط کړي یو عذاب به دا وي چې الله به پې قادسالي راولي یو شی به موجود یو ملاویږي به نه نن تاسو دې موجوده ته ورته سوچ وکړه قادسالي راشي شی به موجود وي پسې به ستا ګرف وي او تا ته به نه ملاوي دویم نمبر رسول الله مبارک فرمایي دا حدیث نمبر میں چې په دې قوم کې به بیروزګاری زیاته شي خلک به بیروزګار شي روزګار به نه ملاوي سوچ کوئ او دریم نمبر قسم بالله رسول الله ورته سما د حدیث حواله ده دا وګورئ دا د دې وجه چې موجوده دور د نیټ او دغه دور دی ورکه سنن ابن ماجه 4019 نمبر حدیث ورکه دا حدیث پر ترچ ما وختي ورکا ذکر ته دا څه خبره کو دا حدیث پر راشي وی رسول الله مبارک وی دریم نمبر عذاب به پیدا راشي بشیره چې الله په ظالم حکمران مسلط دا یې نه ټول وجه نن موجوده ده پلان کې دی او پلان کې دی او پلان کې دی پلان کې چاته د موږ په خپل راوستي دا زموږ د اعمالو د وجه راغلي نو چې دا قسمه دغه وي نو بیا تمه د بل چا نه مه کوئ دا زموږ د ټولو خپلو اعمال او چې سړی خپل صحیح دغه کوي ور بخاري شریف حدیث دی وی کیلو طعامکم
یبارک لکم رزقکم. دا بخاری شریف حدیث دی. وی تاسو پیمانا او طول صحیح کوي الله بم په رزق کې برکت واچي. مسلې برته نه وي نن چې څومره مسلې دې موږ ته حرام نه وي.